Karena saya masih merasa dengan para pesemang kelewat ke Noi dari Atopi, yo magung kodai memang kodai Kodai mulai ko di ayi, maa mulai ko Zazma pima kondi Yo khalifa orang jorman Mulai ko di Aya dasikas Taka zazma pima kondi kasuatu ki Dwina ko di ayi Mukla gyai brahma, ito takdis da kawu, ito ibadat da kawu خدای غواړي چې دوی یو امتحان واخلي او بیا یې نتیجه وباسي خدای امتحان دپاره آدم علیه السلام ته څه نبي وښیل وعلم آدم الاسماء كلها آدم علیه السلام ته یې ټولې نبي وښیل ثم عرضهم على الملائکه بیا یې دا نبي پیش کړې ملائکو ته خدای ورته وویل إذا هو تفصيل بيان كوي إذا حقيقات بيان كوي كتو سريخ كوي كي كوي تفصيل كي مختلف تفصيل شوية ده چه ودخيلي كوي باش دان باب نبي ودخيلي كوي ده لينا لقد تكي ده أسماء وكل لغاتول نبي ودخيلي كوي چار دماثول طول نبي ودخيلي كوي آدم علیه السلام طول نبي ودخيلي كوي خدای ملی خود دیگه کسان امتحان که آدم علیه السلام باز شد پس اندا علم با ایس و گزیدو دا آدم قزیلا سو مسجود ملائک رو گزیدو خدای ملی خود دیگه ملی خود فرمول دوستی سجده و کوی آدم علیه السلام آدم علیه السلام خدای به حیثیت کعبا و گزیدو سجده خدای حکم دارا سجده خدای دارا آدم خدای به حیثیت کعبا و گزیدو ملی خود دیگه دارا سجده دارا ان انسان کې ټول نجیب دي شای هغه د انسان علم علماء تذکرہ تسوی خطبو کی موقع نہیں بنا وارمان اولین بنیادی کو کتابونه دی اشیاو هغه ما تاسو ته ذکر کړی وو سیو کولای دی مستر گوال لیکل دی احادیث رجامه کړی دی شیخ صدر مستر گوال لیکل دی ودوا کتابونه شیخ نصیب سے گوار لکھلی تھی دا دنیا دی اشیاءو کی دبونا دی یہ صدر بزر گوار کی طور نماز ہے ملائے حضور فقی و دوسری بزر گوار کنگا کی دبونا لکھلی تھی تحصیب الاحکام و استقصاء ویدے تحصیب ماں دستا بہم کرتے ہیں و دی حوالی سرما ایو لما و تذکران دوسری بزر گوار کو رکڑی وار و دوسری بزر گوار استاز دے محمد بن محمد نعمان مفید بزرگوار یہ دیم استاز دے یہ سید رزی استاز دے سید مردزا استاز دے وہ دوسری بزرگوار استاز دے مفید بزرگوار اخبار زمانی کی امام کو مسترا اشیاو علمی کمت دشنگی و اغاب سراب قبل اشیاو طبی احمام صدر قبل علماء و تاریخ کی یہ مفید بزرگوار زمانے کی واقعہ دسیوا شوا چکا سوان رول یہ وہ تاریخ کی ذکر دسی دے یہ وقت ہے ضرور ماں عرام نے مختانا کو نور ممناشی بھی دے اور ار بات کی مناشوا نے دے دسیو بچائے پیدا ہوشی ار ممناشوا و رحم کی بچائے وہ سبورے حرکات بریف زندہ دے اس کو اسلام سے حکم دے کسانو دا در اخذ دا مبید بزرگواری اسلام کم داده غسلنا بیرو که دا پانی کسانو سناشو بیرس دا دا پان دو دباسو کی غسل کن دباسو کی سطح دای واقع سیوشو کسانو نراوکی سکوری بلی دو آقام نی آقا بی سفید باکی لگا سامی شویده شیخ دیایی تو سی بیرس راشوی یا گل چپای پہلو یعنی مو دوست اسطلاح که دوست دنی اپریشنی وکوی بچه اینا کسان داری زندان دوست کسان آنها چه وکر تیم دیگی یو کسان آنها مو بیدوز نگوانا یو سالی بختانا کن دوارو که بچه اینا سر آده و بختانی که یو خبر او دوکر کسا اول باری تو سامی شیوا دوست ایو سر آده وکر یا سامی بدنگی تو سامی شیوا
وخوم اسړانه راوستلو هغه ما کوو شیخ دیری مو صاحب شوی ده مثلا حقیقت کې داسې ده دبره کوم صلاح صحیح نه دی داون کې وښوارو شیخ مفید زګور دا واقعا زم پیرو واسه که څومره دلی مو نه پښتنه کړی و او دبره کوم چې بل نه ستو دا دبره کوم واسه نه دوی سم نو شوی ده سپور نه شوی ده دا کوم چې بل نه ستو لري واقعا دا کې لري شي زمانی چې تان امام مهدی علیه السلام خبر امام علیہ السلام کو خبر صاحب کو سوال شکل سوال
اگر خبر امام تک ہے امام علیہ السلام نے نتیجے کو خبر امام صاحب کو اور سبدا میاش کا براش میاش کا بعد حکیم کو تو جو نے دیر روز کا اللہ ہوتا لگ رہا وہ روتا چھ چھ دل رہا ہے یہ بھی کمرے کے بھی کوسے دی یہ کوسے والے حکیم نو دے بر والے جنید نو دے کرے خبر ہوگا اے بنی ہاشم کو بڑا بچی یا تمام مار دایا چھ دل رہا ہے اے جنید اس پر بہت سے کوسے خبر دو اے بنی ہاشم کو غلام نہ لے بڑا بچی نہ لے واللہ ہو تو سے عظیم اور شوار دے نہیں میں اس کے مولے سے دل اللہ کر سنگ وار ویلے کلے مولا چھا
Allah